اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. نن زمونږ د CCNA 23 نمبر لیکچر کې درېمه حصہ ده او دې لیکچر کې موږ سټیټیک فلوټینګ او ډیفالت راوټینګ چې کوم دی دا غي لیبس کو او دا په پیجنو ریکارډینګ ولا الریډي ما کلاس کې کړی دی نو راځي چې هغه لیکچر وینو. د دې نه مخکې موږ د راوټینګ خبره کړې و چې راوټینګ څه شی دی هغه کې موږ بیسیک ویلو راوټر یو فنکشن پرفارم کوي هغه ته راوټینګ وایي. دا راوټینګ په ذریعہ باندې راوټر د سورس نیټورک د ډیسټینیشن نیټورک د بیسټ پاث سلیکټ کوي ډیټا راوټ کوي هغه ته څه ویل شي راوټینګ ویل شي. بیا زموږ سره د راوټینګ چې کوم دی څه قسمونه دي سټیټیک راوټینګ دی او ډاینامیک راوټینګ دی. په سټیټیک راوټینګ کې بیا زموږ سره فردر درې کټګوریز دي ټایپس دي یو سټیټیک راوټ دی یا فلوټینګ راوټ دی یو ډیفالت راوټ دی. هغې نه بعد بیا زموږ سره ډاینامیک راوټ دی. ډاینامیک راوټ موږ په راوټر باندې الګ کنفیګر کوو چې کله زموږ سره نیټورک سایز لارج وي چېرته راوټر یې ډېر نو سټیټیکلی که ایډمنسټریټرز یو راوټ کنفیګر کوي په راوټر باندې دغه لینتي پروسس دی. دغه مسلو ختمولو دپاره موږ څه چل کوو په خپل راوټر باندې ډاینامیک راوټینګ کوو. ډاینامیک راوټینګ د پروټوکول د هیلپ سره کېږي. مختلف پروټوکول چې د هغې په ذریعه باندې ډاینامیک راوټینګ کېږي. ریپ دی یا IGRP دی EGRP دی او SPF دی ISIS دی او BGP دی. بیا د هغې نه بعد پکې موږ د سټیټیک ته راغلي وو چې اول یې سټیټیک دی او سټیټیک کې موږ کړی و چې IP راوټ او داسې یو ټپالوجي موږ کړې وه او د هغې نه بعد چې کوم دی بیا موږ هغه ایډمنسټریټیو ډسټنس خبره کړې وه ته نم وه ها د دې ایډمنسټریټیو ډسټنس خبره خو مې درته نه ده کړې چې ایډمنسټریټیو ډسټنس څه شی دی ښه ده دا مخکې را روان دی. هغې نه بعد چې کوم دی بیا زموږ سره ډیفالت راوټ دی او فلوټینګ سټیټیک راوټ دی. بیا موږ د هغې ایډوانټیجز او ډس ایډوانټیجز ویلو. نو راځو موږ نن د ډیفالت راوټ او فلوټینګ راوټ چې کوم دی پریکټیکل موږ لیب کوو. ډیفالت راوټ موږ په هغه سیناریو کې په هغه سچویشن کې کوو چې کله زموږ سره ډیسټینیشن اننون وي. مطلب دا چې ډیسټینیشن زموږ سره لارج سایز اف نیټورک وي. اوس لکه زه راځم زما یو راوټر دی دا د انټرنیټ سره کنیکټ دی. نو زما راوټر په انټرنیټ باندې د هغه ویب سرورو سره د هغه نیټورکو سره کمیونیکیشن کوي چې د چا انفارمیشن پکې. نو اوس زمونږ کینو د ګوګل د سرورو انفارمیشن بیټ کوو د یوټیوب او د فیسبوک او ډېر شی ویب سایټ دي په دې دنیا کې. نو دا ډېر لینتي پروسس دی. د دې لپاره د نیټورک انجینیرانو یو سټانډرډ رئیس دی یا IEEE والا مونږ ووایو داسې ارګنایزیشن دی هغه یو داسې یو اډرس رئیس دی چې په هغه اډرس باندې کله مونږ راوټ وکړو او هغه اډرس راوټر ته ور وښایو نو راوټر له چې هر قسمه ډیټا راشي هغه په هغه اډرس باندې انټرنیټ سایټ ته ورکوي. نو مطلب دا چې په دغه یو اډرس باندې تا د هر چا سره کمیونیکیټ کوي. دغه زمونږ څه شی دی ډیفالت راوټ دی. بیا د هغې نه بعد زمونږ سره دغه دی د فلوټینګ راوټ دی. فلوټینګ راوټ چې کوم دی مخکې به مسله سره تله چې اوس موږ سټیټیک راوټ کړی دی او په سټیټیک راوټ کې زموږ سره د راوټر نه 2-3 لینکس دي او په دې کې دا یو لینک ورته بیسټ پات ورته موږ خوله چې په دې ډیټا ځي او دغه لینک زموږ سره ډاون شي. نو په کار ده چې بیا په دې کې هغه بیک اپ پاتې نه چې دا ډاون شو هغه دې ان کېږي. نو دغې لپاره موږ هغه فلوټینګ راوټ کوو. بیا چې کله لارج نیټورک شي نو بیا پکې دا فلوټینګ هم دغه نه کوي لکه دا د سټیټینګ سره تعلق ساتي. نو دا کار بیا مخکې چې کوم دی پروټوکولز کوي. پروټوکول موږ امپلیمنټ کوو هغه په خپله باندې یو بل سره نیټورک انفارمیشن شیر کړي. یو راوټر وایي زما سره دا د نیټورک کې دا د نیټورک سره زه کمیونیکیشن کولی شم بل راوټر له ورکړي هر راوټر داسې وکړي. نو بیا د هغې په بیس باندې یو راوټر بل راوټر ته پات ګوري چې په کم پاتس باندې ځته شم بیسټ پات زما سره کم یو د ډیټا زه په کم یووالي ورکوم چې یو فیډ کېږي بیا هغه بل په خپله باندې اټومیټیکلي هغه ان کوي. نو دغه موږ وروسته ووایو راځو موږ اوس یو بیسیک لیک کوو. د راوټینګ فنکشن دا دی چې د سورس نه ډیسټینیشن ته ډیټا ورکوي. فلوټینګ راوټ چې کوم دی دا موږ ته د بیک اپ پات فنکشن راکوي. لکه زموږ سره انوایرمنټ داسې که نه ور دی زه درته په سیناریو کې چې په ریکارډینګ کې هم راشي یو منټ ښه ټاپالوجي ته وګورو زه پوه شي چې بیسیک راوټرې دي موږ به یو 3 راوټرې راوالو. نو موږ به راشو دلته د دې به کیبلینګ وکړو. کنټرول سره به دا پریس وکړو چې ملټیپل سلیکشن وشي. زه دا نیټورک دی دلته یو نیټورک دی دا به سره به کوم انټرفیس باندې کنیکټ وي فاصله 0/0 باندې سیکوینس به ساتو بګیږي ایترنیټ 0/1 باندې او دلته راشه فاست ایترنیټ 0/0 باندې فاست ایترنیټ 0/گیګا ایترنیټ 0/1 باندې. دې نه پس به اسکیپ وا کنټرول سره دا اتوماتیک کړي سلیکټ کا بس یو کلیک کا ودل کلیک کا دای په فاست ایترنیټ 0/1 کنیکټ کو دای په فاست ایترنیټ 0/2 کنیکټ کو دای په فاست ایترنیټ 0/1 کنیکټ کو ځکه چې دا بل سوئچ دی دې کلیک کو دا فاست ایترنیټ 0/1 کنیکټ شو دا فاست ایترنیټ 0/2 کنیکټ شو. دا غې نه پس بیا دلته تاسو دا کنیکشن را لیو کدا دا سیرانه کنه او د دې په منځ کې تاسو دا کلیک کوئ دا سی بوزي نو د خپل سیریل کیبل لري.
او چې داسې کلیک کو داسې او دا په خپل باندې سیکوینس ته ګوري 0 نه سٹارټ کوي 0 by 0 باندې دلته شو بیا داسې پدې کې 1 شو دلته بیا 0 کی او دا زما مینوالي ګوما چې دلته زموږ سره څه شي 0 by 0 0 by 0 وای نه دا کنه زرا زما د زری ګوما او دا مینوالي را لمه دلته ورته ما چې په سیریل 0 by 0 0 by 1 کنیکټ شه سیریل 0 by 0 0 by 1 کنیکټ شه سیریل 0 by 0 او 0 by 1 باندې کنیکټ شه نو وس د یو نتورک نه بل نتورک ته د تلو د پاره زموږ سره د یو راوټر نه سو پاس دي دوه پاس دي چې دا راوټر R1 کله R3 د نتورک سره کمیونیکیشن کې مې به چې سره نور سوچونه لګېدلې نو د دې لپاره د ډیټا د داسې را لګل شي دا داسې را لګل شي نو دې ته وسه شی ویل شي راوټینګ ویل شي سره مختلف لاري کنه دا و چې زه دا ډیټا په دې باندې ولېګم په دې باندې ولېګم نو په دې کې موږ کم پات خایو بیسټ پات بخایو شارټیسټ نه بیسټ پات نه مطلب دا دی چې پاغي باندې د فیلر چانسز کمی ریلایبلی بینډویث زیاتی ډیلی کمی ډیلی انتظار ته وي دیو ځکه نه ورته کې لګي خو بینډویث د لینک سپیډ زیاتی تھروپوټ زیاتی کدا ورته ته دغه نه کینو په دې کې داسې پروتوکولز مخکې روان دي دغه پروتوکول میټریک دی میټریک کاست یو ویلیو راو بس میټریک لکه مانګ دغه سټرم کنډیشن دی هغه وایي په ځینی پروتوکول وایي په هغه لار باندې زما چې په کم باندې زما سره راوټري کمی دي ځینی وایي په هغه لار باندې زما چې په کم باندې زما سره لینک بینډویث چې کم دی هغه زیات دی بل وایي په هغه لار باندې زما چې د لینک بینډویث هم زیات دی خو زموږ سره ډیلی په کم ده د هر راوټر خپل فنکشن دی د هر راوټینګ پروتوکول چې کم دی خپل میټریک دی دغه ډیسیژن اغستو ته د دې ټرم کنډیشن ته د دې مانګ ته سوی میټریک وای د ریپ دا میټریک دی وای زما په کم راوټر چې کم لار باندې زم هغه لار باندې بده سول ډیسټینیشن د زما چې راوټر به کمی چې د دې و زمون سره کری پوس امپلیمنٹ وګنه مخ ډاینامیک دی د دې زما سره 1 KB سپیډ دی د 100 GB سپیډ دا په 1 KB باندې زینو نقصان دی کنه نه دا پکار دی ریلایبل پات دا دی چې ستا سره بینډویث زیات دی خیر دی که هاف پکې ومنځ کې دی هاف وای هغه ته هغه هاف کاونټ هغه میټریکس کې هاف کاونټ هاف یو پوینټ ته وای لکه زه دې ځکه نه زما دا یو هاف دی دا بل هاف دی دا بل هاف دی دا بل هاف دی د راوټر چې څومره په منځ کې راځي ته هافس وای راوټر ته هاف وای ها راځو موږ دلته اوس خبره د سټیټیک کو دلته به نتورک راوالو 192.168.0.0/24 دی او دلته په دې ایریا کې 172.16.0.0/16 دی او دلته به نتورک راوالو 10.0.0.0/8 او 11.0.0.0/8 او 12.0.0.0/8 د دې نه به یو آی پی راوالو دلته به ساين کو .1 .2 او .1 .2 .1 .2 پتا سو ډیپند کوي څنګه ډیزاین ورکوي او ما دا څه وکړ چې 1 بدل شي 2 بدل شي بیا به 1 دغه اخوا شي 1 دلته 2 دلته 1 دلته 2 دلته داسې نور چې هر آی پی او بس هغه ساين کولی د دې نتورک نو وای پی راولم دلته به ساين کوم دلته به ساين کوم د دې نتورک نه بدلته د دې نتورک نه بدلته د دې نتورک نه وای پی راولم اوله ای پی هغه بدلته ساين کوم .1 دا به ټول کمپیوټر په ګیټ وې کې راځي او دا به .1 دلته د دې نه اوله ای پی دلته اوله ساين کوي که اخري ساين کوي وتا ډیپند کوي وسره شي د راوټر د دې انټرفیس او بیسیک کنفیګریشن کول پکار دي چې دې ته آی پی ساين کوم د نتورک نه نو شټ ډاون کم data the IP send come no shutdown come data IP send come no shutdown come basic configuration is the router again pas we amanga routing ko static go bus static kya floating route de conti usne mein R1 de अब इंटरफेस % 0/0 1 mix 0.1 और नो शटडाउन IP send का इंटरफेस सीरियल 0/0 नोरा बशु मंग बदे इंटरफेस IP send को IP दा IP एड्रेस बोर तवर को 10.0.0.1 सीरियल 0/0 देगा ना दगे तासु दा अवल से चल को जिदा और टोपोलॉजी पर नोटबुक के जोड़ा वही
بیا چې زه کله د دې نه دغه کوم لکه کنفیګریشن کوم د ویډیو تاسو ګورئ نو خپل نوټ بک سره دا چې کوم کنفیګریشن دی نو هغه بیا ګورئ نو دغه بنئ ها 255.0.0.0 نو شټ ډاون هغه نه پس دا ایگزیټ کا انټرفیس سیریل 0/1 دی کنه الاندې نه یو آی پی ایڈریس ال د 12.0.0.2 255.0.0.0 نو شټ ډاون ایگزیټ شو د دینه او اینډ کایدا رائټ میموري کای چینج سٹور کای بیا راشي دی راوټر لا هر یو تاسو خو خبره ده سیکوینس کې ځای دلته په 2 باندې د دینه 2 آی پی سین کو په فاسټ په سیریل 0/1 باندې په 2 آی پی سین کو د سیریل 0 باندې بدلې ونه enable country host name r2 کای انټرفیس سیریل 0/1 او آئی پی ایڈریس دے دے دی 10.0.0.2 255 این ایگزیٹ شیپل تلاڑ شئی 1 نو شٹ ڈاؤن اینڈ کئی رائٹ میموری راشے دیا تھا country host name r3 गई इंटरफेस फासिल 0/0 IP assign गई इंटरफेस serial 0/1 IP address 11 2 no shutdown exit interface serial 0/0 IP address 001 नो शटडाउन अक्सर दा मैसेज राजी टैब वो है जो दा भी अपन लाइन थे हां असिस लॉग मैसेज वगैरह दी जनरेट कई राइट मेमोरी कई हां वस दा खो बेसिक कॉन्फ़िगरेशन वाशो राशि दे कंप्यूटर उता आईपी नहीं साइन कई बेसिक लैब मंगा हां सर रियल एनवायरनमेंट के राउटर होता है आईपी नहीं मतलब मैनुअली ना रियल की मैनुअल राउटर की डिवाइसेस چې کوم دی هغه ته मैनुअल سرور شوی راوټر شوی شونه شو ایته मैनुअली یعنی سنګي ځکه کته ورته د ډي سی پی په ذریعہ باندې سین کړو دا چینج کیږي را چینج کیږي مې به ډي سی پی سرور یو نیم ټایم کې ډاون نه کته ریزرویشن هم کې مې به ډاون شي نو د کی ډیوایسز ته چې کوم راوټر دی سویچونه او دې ته دغه کایدا کا سی سی ټي وی کیمرا شو دغه تم لګه باکاری کنه मैनुअल तो 2 शो 1 मिक्स और 68 دا لیب موږ سیو د فیوچر یوز لپاره ښه زبا لاړ شم راوټینګ او راوټینګ لیب 7/5/2018 فیوچر کې بیا موږ چرته پدې کې دا یو لیب وای زمونږه پدې باندې بارے پی جی آر پی او اس پی اف دغه انیبل کو کنه نو بار بار دغه لپاره دا لیب جوړول دا پیاري سین کول دا ټیم دی او دا دا لیب وای زمونږ سره کار وکړي سیو کو او دیږي چې کله مونږه هغه چینجز کوو هغه په سٹور کوو نه لګا ریم کې دی خیر رائټ میموري کوي ملګه چینج څه مطلب وزل د ما سټیټیک راوټ وګو دې سیټ نه او دې سیټ نه دا کوي مو څه بجلی خو نه زی لګا دغه نه چېږي کوي دغه نه پس دغه شو یا هغه چینجز مونږ کړو کو ایریس کوي ریکون هغه زمونږ د بیا ډیر ټایم والی او خبره ده چې کله مونږ دا راوټینګ ماټینګ نو بیا وسه چل کوو چې چینجز د پینه سٹور کوو ها وس رازو بیسټ پاز زما سره دا دی کدا دی دوانو لینک سپیډ چې کوم دی سیم دی زب ورته یم چې زه راوټینګ کوم د دې نتورک نه د نتورک ته زما په کوم انټرفیس باندې ډیټا لګم زه چې لیټ سپوز په دې باندې خو کدا لینک زما سره فیډ شنو ډیټا بیا څه چل کې په دې باندې لګي نو را به شو دلته موږ څه چل کوو راوټینګ وکړو کانټي آی پی راوټ ډیسټینیشن نتورک دی کنه 172.16.0 دا غیر سبنیټ ماسک کی ډیټا بچاله ورکه 12001 لا
12.0.0.1 دی کنه زه دې راوټر ته هم کړه دې نتورک د پاره چې ډیټا تعالی رااله کمیونیکیشن دی نو ډیټا چاله ورکوا R3 له ورکوا په دې IP په دې انټرفیس باندې انټر بس د دې نه پس چل وکا ایگزیټ شه راشي د دې سر نمبر راوټینګ وکای کان تی IP route 192.168.0.0 او دغه دا سبنیټ ماسک 255.255.0 ډیټا 12.0.0.1 لور کا 1 او 2 لو په دې پر سیټ ما 1 او 2 کټو 1 ها دې کې 1 دا ور کولی بیا یې نه چل وکا ایگزیټ شه ها کا ریل دنیا کې تاسو یې خدا چینج سٹور کوي خو زموږ سره دا لیب دی نو خیر دې کا سٹور نشي ها پین کوي 172.16.0.1 اول د غیر راوټر ګیټ وی پین کا مطلب دا چې دا انټرفیس پین کا چې دا پین کی غنټه پټور خلق پین کیږي کدی خو څوک نه پین کیدو نو مې به په کمپیوټر کې فایروال ان دی نو فایروال کې هغه تاسو هغه رول چې کوم دی هغه اډ کې لاو کې 4 سړی دی چې کول شي مسلې ونی چې دا ځکه ایکسس کېدو غنا ټربل شوټینګ راتلی شي کنه کمپیوټر نه ایکسس کیږي نو مې به د نتورک مسله نه د کمپیوټر فایروال وګینه بلې پینګ میسجونه لګ کړی دي خاص چې دا پینګ کوي دا کمپیوټر باندې پینګ کوي ها دا ورته ټو کوي اولې په ګر د سره پاره میس کوي آر کېشه آر کو سره نه دا دا پاره ویټ کوي نو اولې په کې میس چې آر فایند کې نو بیا میسج روان شي دې بل لپاره د مونږ اوس کمیونیکیشن کیږي روان دی سجین دلته تاسو آی پی راوټ ولیکل کنه انټرفیس نه لیکو څنګه چې دا موږ په لور چې ورکړو انټرفیس څنګه لکه زه آی پی راوټ ورته یم د نتورک د لپاره کمیونیکیشن کین زه یم د راوټر له ورکاو خو د راوټر والا د انټرفیس له ورکاو چې په دې انټرفیس باندې آی پی دا غي له ورکاو یو دا طریقه ده بل دا طریقه ده چې موږ د راوټر ته راشو او ورته وایو آی پی راوټ ډیسټینیشن نتورک او ایگزیټ انټرفیس دا یو چې په دې باندې ایگزیټ کوا خو دې کې لګه مسلې راتلی شي بیس طریقه دا چې ته ورته د ډیسټینیشن ډیوایس د نیکسټ هاپ آی پی ورکی ویږي لکه وستا سره ریل راوټر دی د آی اس پی ولا سره کنیکټ دی دې ته له پبلک آی پی درکړی دا 100.100.100.1 ته درکړی دا 100.100.100.2 اول ته سین کړی دا او ستاوس چې برانچ افیس ته اغل ته په دوبۍ کې دی ویږي دا غي سره غوته وی پی انز هر څه پتا جوړ کړي نو دا غي نه پس به ته وی چې د دوبۍ غ ډیسټینیشن نتورک چې کوم دی آی پی راوټ ډیسټینیشن نتورک نو ډیټا چاله ورکوا نو تبا آی پی راوټ د دوبۍ والا نتورک دا غي سبنیټ ماسک دا غي نه پس چې کوم دی ورته با آی پی وخت چې 100.100.100.2 لدا ډیټا ورکوا آی اس پی راوټر له ورکوا غویا منګه مخ کې کمیونیکیټ کوي پرې زمونږ مخ کې جاری لیبر روان دي دا وته اکچوال سیناریو وخت چې په وین باندې به منګه راوټینګ انفارمیشن څنګه شیر کوو بای ډیفالت په وین باندې یونیکاسټ کمیونیکیشن رواني ملټی کاسټ براډکاسټ هغه باندې باندې دا پروتوکول چې کله موږ امپلیمنٹ کوو کنه دي سم ملټی کاسټ لګي براډکاسټ لګي کووینی نو تاسو په سټیټیک راوټ په کې نو سټیټیک راوټ کې ملټی کاسټ براډکاسټ سره میسجونه نه ایکسچینج کیږي او کوستا ارګنایزیشن سیناریو دا چې هغه او اس پی یوز کوي دا پروتوکول لګنه کته یو نیټورک د سره کزري که هر څه او اس پی په هر ځای کې ته امپلیمنٹ کوي نو او اس پی چې کله نیټورک انفارمیشن دا راوټر یو بل سره شیر کوي ایکسچینج کوي نو هغه ملټی کاسټ کوي او په وین باندې ملټی کاسټ الاود نه دی مثلا هغه د لپاره سولوشن دی دا ان شاء الله به موږ مخکې وایو وس خبره دا چې دې راوټر ته موبایل چې دې راوټر دې نیټورک له دا ډیټا ورکې ته په کمنټ انټرفیس باندې ورکې په دې باندې وس کدا لینک زموږ سره پیل شنو بیا وسه چې اډمنسټریټر برازي بیا به دا پات چینج کوي بیا ورته دا راخی وس ک اډمنسټریټر ورته په یو ټایم باندې کینی او دا پات مرته ورخه چې ډیټا په دیم لګا نو بیا لوډ بیلانسینګ کوي وس خبره چې دا سره دوه لینکونه په لوډ بیلانسینګ وکړه وس دا سيناریو راتلی چې لیټ سپوز دی 1 جی بی سپیډ دی او د دې 10 ام بی سپیډ دی د دې لینک 1 جی بی سپیډ دی او د دې بارا 10 ام بی سپیډ دی نو دا ک ډیټا نیمه کې نو په 10 جی بی باندې ډېر فاصله تر راسي او دا نیمه چې کومه په بار لار روانه ده بل اکسلور راسي نو ډیلی کې به مسله راځي او کمیونیکیشن کې به پرابلمز کریټ کیږي ډیلی به ال د بار لینک باندې سلو دی ګنه لاندې ډاون دی نو وس بل سيناریو څه شه ده مونږ ورته وایو چې دا خو مونږ 10 ام بی راځته ده د صدا پارا که زمونږه اخی بدیلم ساتلې ده که چېرته زمونږه د مین لینک پیل شي نو بیا خیر ده په 10 ام بی باندې گزاره کوه ډیټا په هغه سایډ باندې اړه خو بای ډیفالت کمیونیکیشن په دې باندې کوه دا غا ریډنډنسي مونږ جوړ کړی ده الټرنیټ لینک دی زمونږه چې مونږ د خپل برانچ سره یا د خپل هډ اپ سره دا زمونږه څه شي ده
برانچ افیس ته لیټ سپوز دا هډ افیس چې دا هډ افیس سره موږ په دې باندې کنیکټ کیدای شو په دې کنیکټ کیدای شو موږ وایي چې دا لینک فاست دی فایبر والا دی موږ هاي پیمنٹ کوو دومره نه کوو مینولی ډیټا دی باندې رواني که چېرته مسله راشي ډاون شي د ګنټې نیمې دپاره نو ډیټا دی بیا په بره باندې ځي نو د دې دپاره موږ سټیټیک خو یو دا ده چې موږ راشو سټیټیک دا کله فیډ شي نو بیا به داسې سټیټیک کوو او که داسې نه کوو نو که دواړه ورته کنفیګر کوو نو بیا لوډ بیلنسینګ کې مسله پکې هغه راځي مې بي چې د یو لینک سپیډ کمي یو زیاتي نو د دغې پرابلم ختمولو دپاره ورته زه ویم اوس به راځم فلوټینګ راوټ به ایډ کوم او ورته به ویم چې مین لاره ستا فرست پریورټي چې کومه ده هغه ده د ډیټا په دې لګي خو که دا چېرته فیډ شو ډیټا به بیا بره لګي اوس که زه راشم که نه دلته ګورئ او زه کمانډ ورکوم شو آی پی راوټ نو دا ماته وایي چې زما سره ایس مطلب دا سټیټیکلی دا نیټورک ایډ شوی دی د هغې دا نیټورک آی ډي دی دی سبنیټ ماسک دی او دا چې کوم دی دا د دې ایډمنسټریټیو ډسټنس دی دی میټریک دی د میټریک زیرو دی دې څه ویلیو میلیو نه راوباسي چې تا ورته څنګه منشن کوو هم دې ته څه مسله نشته خو نور پروټوکول دی هغه د میټریک ویلیوز راوباسي او دا وایي چې دا نیټورک زما سره چا په ذریعه اکسیسیبل دی دا که دا چېرته پیډ شي که نه نو بیا به دقه نیټورک 172.16.0.0/16 چې کوم دی دا بیا په دې 10.0.0.2 باندې اکسیسیبل شي دا به هایډ شي هغه پکې اټومیټیکلی به خپله باندې راشي راشئ څه ورته ووایي کانف ټي آی پی راوټ 172.16.0.0 او د هغې سبنیټ ما 255.255.0.0 وي نو ډیټا ته چله ورکوه 11.10.0.0.2 لا دې ته ویمه که چېرته ستا سره ډیټا راتله فرسټ خو مې ورته چې په دې لاره لېږه خو که دا لاره چېرته فیډ شو نو ډیټا بیا پس چا لېږه په دې لاره باندې لېږه نو چې په دې لاره باندې کله ډیټا لېږي نو دې راوټر له به ورکوي که نه د دې راوټر د دې انټرفیس 10.0.0.2 آی پي نه ده نو د نیکسټ اپ آی پي به ورته ورکوي 10.0.0.2 خو دا به نه انټر کوئ که دا تاسو انټر کوئ نو دا به لوډ بیلنسینګ وکړو د هغې نه پس به راشي هیلپ به ولئ که نه دلته ما ته ووایي ډسټنس میټریک پر دس سورس پر دس راوټ distance metric per this route اوس وایي ما ته څه شی راکړه administrative distance راکړه د static route administrative distance څه شی دی 1 دی 1 وګڼه دا 1 دی که نه د administrative distance دی او ډیفالټ دپاره بیا چینج دی د هر پروټوکول خپل خپل دی اوس مخکې راځو په ډاینامیک راوټینګ کې درته په هغې باندې ډېر په ډیټیلز باندې خبره کوم او درته بیا شو کوم ایڈمنسټریټیو ډسټنس څه چل کوي اوس دا راوټر دی څه شی دی دا راوټر دی د دې نیټورک سره کمیونیکیشن کوي دا نیټورک دی ته مینولی ایډ شوی دی سټیټیکلی ایډ شوی دی ریپ امپلیمنٹ دی د ریپ په ذریعه راغلی HRP په ذریعه راغلی OSP په ذریعه راغلی BGP په ذریعه راغلی دی ډیټا اوس راغلی دی راوټر ته نو دا ډیټا په دې انټرفیس باندې ایگزیټ شي که په دې انټرفیس باندې ایگزیټ شو کم یو پروټوکول به وړي سټیټیکلی به ځي که پروټوکول به وړي په پروټوکول کې به کم پروټوکول وړي نو دلته اوس دا وایي چې زه به ډیسیژن په سالم زه په ایډمنسټریټیو ډسټنس سالم زما ډیټا په هغه لینک باندې په هغه پات باندې ځي چې د کم پات ایډمنسټریټیو ډسټنس کوي نو که اوس تا سره OSPF دی HRP دی ریپ دی دغو ایډمنسټریټیو ډسټنس ډیري او د سټیټیک چې کوم دی هغه ایډمنسټریټیو ډسټنس زموږ سره 1 دی نو دلته بیا پروټوکول سیټ ته شي ځکه چې د مور ټرسټیبل پات څه شی دی ایډمنسټریټر سټیټیکلی ایډ کړی دی نو ډیټا به سټیټیک ځي نو مونږ ورته وایو چې نارمل تکه ډیټا لګي د ایډمنسټریټیو ډسټنس 1 دی خو چې دا 1 والا پیل کېدو نو بیا پر ځای ایډمنسټریټیو ډسټنس چل ورکم 2 ورکم چې بیا د خیر د ډیټا په دې باندې راځي فرست په 1 باندې دی چې خو 1 نو نو بیا نیکسټ ایډمنسټریټیو ډسټنس ته ورشي نیکسټ ایډمنسټریټیو ډسټنس د څه شي کم دی کنه پوهېږئ لږ کنفیوز یې ور دی که یو منټ درته زه راوړم ایډمنسټریټیو ډسټنس دا دی ډاینامیک ته مونږ راځو او ایډمنسټریټیو ډسټنس به تاسو بیا دغه کوي ایډمنسټریټیو ډسټنس یو ویلیو ده چې د دې په ویلیو په ذریعه باندې یو راوټر د راوټینګ دپاره یو سپیسیفیک پروټوکول سلیکټ کوي یا یو سپیسیفیک نیټورک راوټ چې کوم دی هغه سلیکټ کوي دا وایي زه به زما سره به بیسټ هغه لارې په هغه لار باندې به زه ډیټا لېږم چې هغه لار ما ته ډایرکټلی کنیکټي که ډایرکټلی نه سټیټیکلی که سټیټیکلی نه نو بیا به پسې لېږم په HRP ګوره دا څه شی دی دا درته هغه انفارمیشن ښایي د راوټس او دا درته ایډمنسټریټیو ډسټنس ویلیو ښایي که ستا سره یو نیټورک چې کوم دی که نه یو نیټورک ډایرکټلی کنیکټ دی که نه
د ډایرکټلی کنیکټ ایڈمنسټریټیو ډیسټنس څه دی 0 دی د ډایرکټلی کنیکټډ ایڈمنسټریټیو ډیسټنس د سره ورکړی نه خدا اصل کې تاسو ووم ګورئ د 0 زموږ سره نو کدی راوټر ته مونږ سوایو د راوټر ته ځویم چې ته 192.168.0.0/24 سره کمیونیکیشن کینو ډیټا ته دې سي ایگزیټ کوا دی به وایي چې د ایڈمنسټریټر په دماغ کې لږ فرق راغلی دی ولی چې سټیټیکلی وته ته 8 کې غنه د هغه ایڈمنسټریټیو ډیسټنس تاسو سره 1 شو او ډایرکټلی وسره کنیکټ دی دغه 0 شو نو هغه وایي چې زما سره نتورک دلته کنیکټ دی زه ډیټا ولې داسې ورکما زه هغه ډیټا ورکوم چې کوم زما سره ډایرکټلی کنیکټ دی ډایرکټلی کې دا بیا خپل ډیسیژن دی دا د ایڈمنسټریټر باندې نه د پروتوکول باندې ولی په سبا نه چې د ډایرکټلی کنیکټډ نتورک د سره ایڈمنسټریټیو ډیسټنس 0 دی کله ایڈمنسټریټیو ډیسټنس خبره نه وي نتورک سره داسې کنیکټ دی او دلته ګوره اوس دی راوټر د ډیټا راولې غلا کمیونیکیشن د سره کېږي او تا ورته پاتې شي خو دا بدی سيزي په دې کې خلوپ هم جوړیږي کنه یو سړی دی ځکه د زی صدر د زی او ته ورته یو کس راغی په درک ورته ولاړی او هغه راشي تاسو درنه وي کې مسلمانۍ ثانه دلاري تاسو کوي چې زم صدر ته کې کارخانو ته ولېږي نو راو د صدر په دې سړ باندې داسې ورته منګلار ورخایو نو خبره ما څه کوله چې سټیټیک راوټ چې کله مونږ اډ کوو دغه ایڈمنسټریټیو ډیسټنس زموږ سره ونی او ډیفالت د پاره چې کم دي هغه بیا مختلف خپل ویلیوز دي دا اوس مخکې په ډاینامیک راوټینګ کې مونږ وایو چې ډایرکټلی کنیکټ دي دا غي 0 دی سټیټیک 1 دی د دې خپل خدا چینجیبل دي ګوره دا سټیټیک مونږ اډ کو کنه 1 اوس ورته ما دا 2 کو دا اوس هغه ما چینج کو کنه سټیټیک د پاره می چینج کو بای ډیفالت کون کوان ما ور کړی د دوه ایڈمنسټریټیو ډیسټنس چینج شو چې کله ایڈمنسټریټیو ډیسټنس سیم شي بیا به چل کیږي بیا لوډ بیلنسینګ کوي چې کله د سورس نه ډیسټینیشن ته سلور پات دی د سلور وانو پات ایڈمنسټریټیو ډیسټنس لکه سیم شو نو بیا به چل کې په دې سلور وانو باندې بیا لوډ بیلنسینګ وکړي خو د دې مخ کې هغه ګوري بیسټ پات ګوري چې د کم پات بیندویث زموږ سره زیات دی لکه د مخ خبر را روانه ده کنه فرست چې کوم دی د څه شي ته ګوري ایڈمنسټریټیو ډیسټنس ته ګوري بیا ایڈمنسټریټیو ډیسټنس چې کله سیم شي نو بیا د لینک هغه پروتوکول منګه کړي نو هغه بیا لینک ته ګوري چې د کم سپیډ زیات دی کله ټول سپیډ یو شانتي نو بیا درېمه خبره ده چې د لوډ بیلنسینګ کوي ټول یو شانتي دي په دې لوډ بیلنسینګ باندې په دې باندې موږ ډېرې غټه خبرې پاتې دي په یو اشاره کې مرته خبره وکړه درته زوس ما کې ډیسکس کوم ځکه چې او اس پی اف یو شانتي لوډ بیلنسینګ کوي یا جربي بل شانتي کوي ریپ بل شانتي کوي خبره به د ایڈمنسټریټیو ډیسټنس رااله دا ورته موستو دا پروتوکول له په دې باندې د ارکیټیکټ لیول پورې تر رسیدي شي د قدرې دا د سینې چې تاسو CCNA کې کنفیګر کړو دا ختم شو په دې باندې ډېر غټه خبرې دي ها نو را به شومنګ وسه چلو کو دلته به ایڈمنسټریټیو ډیسټنس 2 کو کوس را شو این کو شو آی پی راوټ ورکم کنه نو ګوره دا نتورک هم قزوړ حالاتو کې دی په دې باندې ور سره په ډیټا کمیونیکیشن دا په دې باندې کېږي ډیټا به د دې نتورک ته په دې پاد باندې سي دا پاد څه شي دی 12 دی دا لاندې دی مورتل کدا فیلډ شنو بیا به چل کېږي په دې باندې ځا صحیح دا نو را به شومنګ به وس دا لینک چې کوم دی کنه دا به شټ ډاون کم یا به دا لینک ډاون کم زما ګورم چې دا ډیټا زما داسي دا پاد دا چینج کوي کنه دا 10 نه دا 12 نه دا 10 ته ځي کنه دا 12 به زمو سره 10002 شي را به شما کانفټي انټرفیس سیریل 0/1 نه لاندې کنه هغه شټ ډاون کا شټ ډاون شو راشه د دې نه ایگزیټ شي لاړ شي ایگزیټ شي شو آی پی راوټ پس شي باندې اکسیسیبل دی ډایرکټ تللی دی ډایرکټ سویپ شوی دی دې ته شي ویلې شي فلوټینګ راوټ وای زموږ سره یو پات پیل کیږي په بل باندې وس بیرته هغه راوټ آن شو د غیر ایڈمنسټریټیو ډیسټنس 1 دی دا 2 دی دا بیا کې کاوټ شي باقي باندې ډیټا واپس زیرا بشو دلته مونږه کانفټي انټرفیس سیریل 0/1 دی لاندې نو شټ ډاون آن شو ایگزیټ شي شو آی پی راوټ نو دلته 172 د چا بازار اکسیسیبل لیګر تک تل تللی دی بیا ډایرکټ وګوري چې کام وسره په کم ایڈمنسټریټیو باندې کنیکټ دی سټیټیک 1 دی کنه فلوټ 2 دی سټیټیک ایڈمنسټریټیو ډیسټنس 1 دی او چې کوم ورته مونږه د فلوټینګ لکه بیک اپ پات ورکو نه غیر لپاره مونږه مینوري ایڈمنسټریټیو ډیسټنس 2 کو کوم خطې دلته
د خیر دا اوس مستر روان دی مستر روان دی ډیفالټ څه default د static د پاره 1 ډیفالټ او سټیټ یو شی د static او د default د پاره یو شانتي دی سر دا اوس 1 دا ورګی کنه دا اوس 1 نکړل 12001 वाले पर डेटा जी पर ऑफ شو کنه 2 हाँ دا اوس کدا ऑफ شي بیا څه ته ورګی سر हाँ دا زموږ سره کدا لینک ډاون شي نو ډیټا بیک اپ پاس زموږ سره د برانه دی بیا په دې باندې خو د دې لپاره وا مونږه څه چل کو چې را بشو دا خو مونږ دلته کنفیګر کو کنه نو د دې سیټ نه به هم ته ګوري کدا لینک سره ډاون شي نو کله دې سیټ باندې ته دا ډیټا راولې کنه دې راوټر سره د دې نتورک انفارمیشن شته نه د دې نتورک انفارمیشن شته نه نو دې راوټر ته به دا نتورک او دا نتورک هم بیا اډ کو ته مونږ راوټینګ کو بیا به دې راوټر ته راشو دې راوټر ته خو صرف مونږ دا پات خولې دی چې دې نتورک لپاره ترازی داسې پکې نو په دې باندې به مونږ بیا هم د دې سیټ نه کو کا زمونږ سره دې نتورک لپاره تللو دا لینک فیډ شنو ډیټا وته پسې لګي په دې باندې لګي نو راځي چې دا مکمل ټاپولوژي وکړو خدای کنفیګریشن یې وکړو انیبل کانفی او ورته ما آی پی راوټ का 192.168.0.0 आगे 255.255.255.0 सबनेट मास्क को डेटा चला वर्क हुआ डेटा दे इंटरफेस का वर्क हुआ जगह जी दे राउटर से नेटवर्क दे सेट लगी दे देगा ना जो डेटा 10001 का वर्क हुआ द वीडियो पर 10001 हा कदा दे सारा कम्युनिकेशन को डेटा चला वर्क हुआ 11002 ला द 2 देगा ना دا اکثر په کټریس او د مسله به کیږي ها دا 11002 دی ډیټا ودا بیا چلو ور کوي 11002 دا لیبل په راغلی په کټریس سره نه نو بیا موږ څه چلو کو د 172 د لپاره کار کمیونیکیشن کولی آی پی راوټ 172.16.0.0 چې دا غي سره ما زمو سره دای نو ډیټا باغ بیا چلو ور کوي 1100 0 شو کنه ډیټا ودا چلو ور کوي 11002 لګانا 11002 انټر دا غلط راوټینګ وشو دغه ځکه خبره ختمه شو راشه واس د دې سیټ نه مونږ راوټینګ کوو اډمنسټریټیو ډیسټنس بدل د صرف چینج کوو ها په دې سیټ باندې په دې سیټ باندې په دې R1 او R3 کې په دې طرفونو باندې نه د پکار دا خو الریډي زمونږ سره لګا دی او R2 باندې نه دی په کول پکار R2 په خپل وراته پرې دی دا کده دې سره سره ریډنډنټ لینکس دی نور سره نشته بس په یو پات باندې تر راځي کمیونیکیشن یې کوي خراب شي انیبل کانفی آی پی راوټ 192.168.0.0 چې دا غي دا سبنیټ ماسک کی نو ډیټا بچاله ورکه 11001 لا او دا غینه پس چې کوم دی اډمنسټریټیو ډیسټنس ورته 2 کا 3 کا 4 کا 5 کا دومره مزه یاته یې پروتوکول نه ورغړی شي بیا به ډیټا ګورې سره پروتوکول وړي دلته ګوره 1 دی د ټولو نه کم پریورټی چې کومه پریورټی نو اډمنسټریټیو ډیسټنس 90 دا ای ایچ ار پی نو دا 90 نه ماړوي 2 ورکې 3 ورکې 4 ورکې ها وستا سره داسې کې دی چې ملټیپل نور لینکونه دي د نور لینک سم دي لکه د دې 10 ام بي دی د بل 5 ام بي دی نو هغه 5 ام بي ورته هم دا چرته پیډ شي دا پیډ شي نو په 5 ام بي دي نو دا 5 ام بي د پاره چې کله راوټ اډ کې هم د سیم نتورک وي په دې سایډ باندې یا سیم باندې هغه بل راوټر په ذریعہ راغلي نو دا غي په ذریعہ باندې موږ څه چل کوو موږ ورته بیا خایو چې اډمنسټریټیو ډیسټنس 3 کا ډبل 4 کا ډبل 5 کا داسې ځای ها دلته براشو دا موږ بس ایگزیټ شي شو آی پی راوټ دلته ګور زمون سره وځ دا په 12002 باندې اکسیسیبل لګنا 12002 دلته آی پی دا کنه دا کله دې سیټ نم د انټرفیس شټ ډاون کم کنه دا لینک څنګه اپ شي دا راوټر په خپل ټریفیک په دې سیټ باندې ګورئ د دې سیټ نه به هم دا 12002 لاړ شي ها کازا کانفیګ ما انټرفیس سیریل 0/1 دی لاندې انټرفیس 0/1 دی نو شټ ډاون دلته دا ما شټ ډاون کو کنه او دلته کدا راوټر منګو ګورو مخ کې ډیټا د په دی باندې لګلا دې به څه چلو کې شو آی پی راوټ نو دا اوس ډیټا په څه باندې لګي په دې باندې او د دې اډمنسټریټیو ډیسټنس شي دی او دا غیر اډمنسټریټیو ډیسټنس شي کنه وې گئی راشي پینګینګ وکای पिंग कई 172.16.0.2 1 ऑलरेडी दगा 2 पिंग की 3
کمیونیکیشن ورسره کېږي پینګ کوي د دې نه کمپیوټرونه پینګ کوي پینګ 172.16 192.168.0.2 کمیونیکیشن کېږي د 37 کېږي 37 کمیونیکیشن کېږي لږ ټایم والی ښه را به شو که اوس دا موږ بېرته آن کړو نو شټ ډاون کړو بیا به هم کمیونیکیشن کېږي ایگزیټ کړو ایگزیټ شو آی پی راوټ لږ صبر به وکړو چې دا لینک آن شي ښه دا اوس آن شو شو آی پی راوټ ورکړو نو دې دا راوټ دپاره څه چل وکړو اوس پات چینج کړو اوس به هم کمیونیکیشن کېږي خو اوس به په دې باندې کېږي پیکټ به ولیږو بیا به ښه پوه شئ کمیونیکیشن کېږي راشئ دلته سیمولیشن ته داسې او د دې نه ډیټا راوالی راځئ د دې نه ډیټا راوالی او دې نه ډیټا ورکول دي چا نه د دې کمپیوټر نه دې کمپیوټر ته آټو کیپچر پلی کوي چې ډیټا به کم پات باندې ځي لاندې پات باندې لاړه ډیلیټ یې کوي راشئ دا ریل ټایم ته لاړ شئ او دا انټرفیس چې کوم دی شټ ډاون دی کانفي انټرفیس سیریل 0/1 شټ ډاون راشئ ډیټا د دې نه دلته لېږل دي آټو کیپچر پلی کوي ښه دا موږ ریل سیمولیشن موډ ته راشو بیا ښه او آټو کیپچر پلی کوي نو اوس روټ چینج شو که نه اوس بیا ته راشي دا نو شټ ډاون کي بس دې نه ډیلیټ چیک مارک وشو ډیلیټ کوي هغې نه پس ریل ټایم ته راشئ چې کله به راوټر کې کار کوئ نو خامخا ریل ته راځئ ښه سیمولیشن کې چې کوئ نو دا پیکاټري سره دغه چینجز نه اپلای کېږي ټایم علي بیا نو څه کوئ دا نو شټ ډاون کوئ ایگزیټ شئ او راشئ ډیټا اوس ولېږه چې څه حساب دی د دې نه دلته ولېږئ او ریل ټایم نه لاړ شي سیمولیشن ته او دا څه کوي آټو کیپچر پلی ها ډیفالت راوټ زموږ سره به څه کېږي ډیفالت راوټ زموږ سره به هغه حالاتو کې کېږي چې کله زموږ سره ډیسټینیشن لکه ارنوډ نیټورک ډېر زیات دي نو هغه موږ څه چل کوو دلته به د ایج راوټر باندې کوو ایج راوټر ته موږ راشو او په دې باندې موږ څه چل کوو ډیفالت راوټ کوو نو اوس که د دې راوټر دپاره څه ډیټا راله او هغه دپاره دلته ډیفالت راوټ هم شوی دی دې سیټ ته او سټیټیکلی میټ شوي ده نو ډیټا په کوم باندې ځي سټیټیکلی چې کمیټ شوي ډیفالت ورسره لاست ګیټ وی دی لکه لاست ډیپینډ هغه په ډیفالت راوټ باندې کوي نو را به شو موږ چې یو ډیفالت راوټ موږ کوو لکه لیټ سپوز موږ به راشو او یو سویچ به ورته راوټر به ورته راوالو دلته او دې راوټر له به زه آی ایس پي نوم ورکړم د آی ایس پي سره به دلته به راشو دی به 100.100.100.1/24 IP شي او دلته به سره 200.200.200.1/24 IP شي بل اډ کوم هغه بس دی د دوه IP نه د سره شوی دا ډیفالت راوټ به کوم بیا وګورم چې دوه سره کمیونیکیشن کولی شي کنه دا ورته نه اډ کوم ډیفالت به ذریعہ باندې اکسیسیبل شي او را به شو دا مونږه په دې کیبل باندې سیریل دلته په سیریل 0/2 او د دې ترمنځ هم یو نیټورک کی کنه دلته یو نیټورک کی هغه 13 شي کوم نیټورک به 13.0.0.0/8 1 به دلته شي 2 به الته شي ښا نو را به شو دلته مونږه کانفی انټرفیس سیریل 0/2 IP एड्रेस से दे 13.001.255.000 नो शट डाउन जेड शाई 11 दे सेट इंटरफेस IP वर पे भी साइन काई और दा इनेबल कांटी होस्ट नेम ISP दा और इंटरफेस सीरियल 0/2 दे IP एड्रेस 13.002.255.000
نو شټ ډاون کوي نو شټ ډاون دینه ایگزیټ شي وز زمون سره دا کنفیګریشن وشو وز دا آی اس پی راوټر دی د دې آی اس پی راوټر سره هو وز دا چې کومه چې زه به سره سویچونه راوړم سویچونه کې به کمپیوټر کنیکټ کوم کمپیوټر ته ویل د بیا ګیټ وی ور کوم د دې ټیسټینګ پرپز د لپاره د سیسکو د سایډ نه موږ سره انټرفیس راغلی دی هغه ته لوپ بیک انټرفیس وایي چې مطلب دا دلته دی راوټر سره ما کړل لوپ بیک انټرفیس جوړ کړو هغه ته ما دا آی پی ساين کړ چې راوټینګ دی نه کړی دا نه ایکسس کیږي او چې راوټینګ دی وکړو دا ایکسس کیږي دا مطلب دی لکه جست لایک دا انټرفیس چې څنګه دی غنا دا چې ایکسس کیږي نو د خبر ټولي کمپیوټر ایکسس کیږي نو د ټیسټینګ پرپز د لپاره وزره آی اس پی په دی راوټر باندې دوه لوپ بیک انټرفیس جوړی کوم هغه ته به دا آی پی نه ساين کوم فرست به پینګ کوم نو پینګ کیږي بیا موږ پینګینګ کوو پینګ کیږي با د دې دا مطلب دی لکه دا چې سره ریل راوټر یو چې موږ لوپ بیک جوړو انټرفیس لوپ بیک او دا غي نه پاس سیلف والی دومره لوپ بیک جوړول شي نو لوپ بیک 1 وته ور کوي لوپ بیک 0 نه موږ سٹارټ کیږي 0 مرګي خیر دی آی پی ایڈریس دا څه شي 100.100.100.255.255.255 دا کلاس ای پی دا کنه او بس نو شټ ډاون ضرورت نشته انټرفیس لوپ بیک 2 خپل باندې دا نو شټ ډاون چې ښه د نو شټ ډاون ضرورت ورته نشته نو شټ ډاون ضرورت ورته نشته آی پی ایڈریس 200.200.200.1 255.255.255.0 او د دې نه بس ایگزیټ شه ها وز د آی اس پی سایډ دی کنه نو آی اس پی والا به هم سره کمیونیکیشن کوي کنه نرمه حالاتو کې آی اس پی والا کوم ټیکنالوژي یوز کوي دا و کار دی هغه زموږ سره ډیفالت راوټ نه کوي خو زه به دې سره نه هم ډیفالت راوټ وکم زه ورته هم کدا هر چا نه ریکویسټ راتلو د هر چا نه نو تاسو چل کوا دې راوټر لګیرته انفارمیشن ورکاو دې سیټ نمبر ورته منګو چې هر چا له کمیونیکیشن کولی نو تا ډیټا په دې باندې ایگزیټ کوو چې دا هغه سایډ نه ریسپانس راځي نو که زه دلته داسې نه کوم زه بیا زما سټیټیک راوټ بدل ته دا میټ کوم دا میټ کوم دا میټ کوم دا ډېر غټه مالي نو دا هغه سیټم زم کده دینه ریکویسټ راځو کده دینه راتلو د هر چا نه راتلو ریپلای هغه لګرتا په دغه ډیفالت باندې ورکو نو دې سیټم موږ ډیفالت وګورو دې سیټم ډیفالت وګورو راو شو آی پی راوټ 0.0.0.0 دا زمون سره د آی پی ورژن 4 د پاره یو ایډریس سٹارټ دی مطلب دا چې د 0 نه سٹارټ کا د 255 پورې چې د هر چا سره کمیونیکیشن کولو نو سچل کوا ډیټا ته چاله ور کوا 13.0.0.2 لا انټر بس بیا راشه هم دغه څه نه وکا واپس ځکه چې موږ له پکاره چې هغه ته ډیټا راشي ریپلای یې موږ لرا کوي نو آی پی راوټ 0.0.0.0.0.0 او ډیټا چاله ورکو 13.0.0.1 لا وې شوي کومنګ اینډ کو شو آی پی راوټ کو نو په دې آی پی راوټ کې زموږ سره 0 دا راغلی دی ایڈمنسټریټیو ډیسټنس 1 دی د چا په ذریعہ باندې نتورک ایکسیسیبل دی دا او اسټریک راغلی دی اسټریک چې چرته مراغی کنه دا ډیفالت سټیټیک راوټ شوی دی خو ډیفالت راوټ دی دا ډیفالت راوټ سټیټیکلی اډ شوی دی او ګیټ وی اف لاست ریزلټ از 13001 مطلب دا وی کزه د هر چا سره کمیونیکیشن کوم زبر ډیټا دی لور کوم دا وی زمونږه اخیری امید دی کپه دې کې د چا سره کمیونیکیشن نو کله دې نتورک د پاره ډیټا را نه په دې انټرفیس باندې ډایرکټلی ایگزیکټ کړي دې ډیفالت باندې دیږي کله له کمیونیکیشن کول ځکه دا ورته مونږ ویلې دي او که اوس داسې نتورک نه چرته کمیونیکیشن د پاره سوکراله کمیونیکیشن کولی چې هغه په دې راوټینګ ټیبل کې نشته نو هغه بیا چلا ورکړي په دې اډرس باندې ورکړي نو راشه وزلتا کومنګ راشو د دې زګینا د دې کمپیوټر نه پینکاو سوکو 100.100.100.1 کېږي 200.200.200.1 د دې پر راوټینګ ټیبل کې دا 200 او 100 سشته دلته ګورئ اینډ کوي شو آی پی راوټ دلته 100 200 300 سشته نه اول چې راوټر ته کله ډیټا راشي هغه دا سلوک اپ کوي دا ګوري د دې نتورک د پاره نه د دې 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 د پاره دا چې په دې کې چا سره نه نو بیا چاله ورکی په دې باندې او آی اس پی سایت چې کله مونږ راوټینګ کوو غنا هم دا ډیفالت راوټینګ آی اس پی سایت چې کله مونږ راوټینګ کوو کوم راوټینګ ډیفالت راوټینګ دا یو بیسیک لیوو د دې د ویډیو وګورئ دومره سشته پکې نه خاوس دا سړی چې کوم دی دا د دیو سره هم کمیونیکیشن کول غواړي او دا د دغه سره هم کمیونیکیشن کول غواړي کومنګ وسره شو کنه د دې شو آی پی راوټ ورکما
شو آی پی راوټ. نو دلته وایي ګیټ وے اف لاست ریزورټ از ناٹ سیټ. مطلب دا چې دا سړی به صرف د دې سره کمیونیکیشن کولی شي. که د بل چا دپاره ډیټا راله نو دی به کمیونیکیشن نشي کولی. راشه دلته د دې ځای کې یو سړی دی پینګ کوي 100.100.100.1 ډیسټینیشن هوسټ انریچبل، ځکه چې دا سره ایگزیکټ پات نشته دی. نو موږ به راشو ورته به وایو که دا هر دې نیټورک کې یا د هر چا سره کمیونیکیشن کولو نو ډیټا ته چا نه ورکوه، بیا ډیټا دی دا ته ورکوه. نارمل خو چې اوس دا کومه ډیټا ورکوي دا خو دې نیټورک دپاره ورکوي که نه. نو موږ ورته بیا دا هم وښایو چې څه چل کوه آی پی راوټ 0.0.0.0 او چاله ورکوه 12.0.0 لري که 1 دی دا 13 دی دیلا دا راوټر زما سره ډایرکټلی کنیکټ دی نه، ځکه انټرنیټ ایکسس کوم دی راوټر بدل ایکسس کوم. نو زه د انټرنیټ خو نه راغلی دی که نه، زه دې ته وایم که ته د هر چا سره کمیونیکیشن کې ډیټا به ته چاله ورکړې دی له ورکړو په کوم آی پي په دې باندې آی پی راوټ مې نه ورکړی. آی پی راوټ راوټر نه ښه دا راوټر بله خبره ده. ښه زه اوس راشم مخکې دا لاست ریزلټ نه وګڼله که اخرې هوپ زموږ سره نه شو آی پی راوټ کو. نو دا ما ته وایي چې زه به ډیټا دله ورکوم دله په دې کې هېڅ چا سره نه نو زه به ډیټا چاله ورکوم په دې اډرس باندې د دې نیټورک دپاره لکه د اني نیټورک دپاره آی پی ورژن 4 کې چې دا 4.3 بلین څومره نیټورک دي څومره اډرس دي سره کمیونیکیشن کول ډیټا به چاله ورکوم دله. او دې دلته دا ویلي مې زما اخرې امید دا دی دا د دې راوټر یو ګیټ وے غونډه کې دی. نو اوس که راشو او د دې کمپیوټر نه موږ د آی ایس پي که د 100 سره کمیونیکیشن کوو که د 200 سره یې کوو که د 300 سره یې کوو 300 خو پکې نشته دی نو کمیونیکیشن به کېږي. څه مطلب چې اوس او دا راشي که نه اوس پینګینګ کوي 172.16.0.2 پینګ شو که نه. نو که دا اوس موږ سټیټیکلی دا راوټ ایډ کړی هم نو ډیفالټ هم ورته کړی نو هم به دا ډیټا بیا لکه راتلی شي. خو که ما اوس د دې نیټورک دپاره کله پینګینګ وکړو که نه نو دا خپل راوټر لوک اپ وکړي دا 172 دی که نه دا ډیټا په دې باندې ورکوي. ولې چې دی په ډیفالټ باندې نه لګي چې کوم موږ ورته الریډي خوري دا خو ورته پته ده خو چې کوم ورسره نشته دی هغه بیا په دې ډیفالټ راوټ باندې هغه لګي. پوه شوئ دا ویډیو بار وګورئ دا کومې خبرې چې پکې ما کړي دي نو په دې باندې به پوه شئ. دا زمونږ یو بیسک راوټینګ و سټیټیک راوټ و فلوټ هم وکړو او ډیفالټ هم ایډ کړو. اوس فیوچر کې انشاءالله زمونږ نیکسټ چې کوم را روان دي نو هغه ډاینامیک راوټ دی ډاینامیک راوټینګ به وایو. ښه نو دا زمونږ نننی لیکچر و. په دې لیکچر کې مونږ سټیټیک او فلوټینګ او ډیفالټ راوټینګ چې کوم دی هغه وکړو او فیوچر کې به زمونږ فردر چې کوم نور ډاینامیک راوټینګ دی نو هغه به وایو. زه امید لرم چې څه هم ترې لرن کړي څه هم ترې زده کړي. په دعاګانو کې مې یاد ساتئ. الله حافظ.